پر روسیه باندې د امریکا د توغندیو له برید نه څو ورځې مخکې د سوریې حکومت په ادلب کې د ګازو برید وکړ او لږ تر لږ سل تنه چې زیاتره ملکیان او کوچنیان وو ووژل. د ګازو د برید نه مخکې ریکس ټیلرسن وویل چې د بشار الاسد برخلیک به د سوریې د خلکو لخوا نه وټاکل شي، خو له برید نه وروسته د بشار الاسد پر رژیم او پر روسیه چې د اسد د رژیم ملاتړ کوي کلک نیوکه وکړه. There is no doubt. موږ په دې کې هیڅ شک نه لرو چې د سوریې رژیم د بشار الاسد په مشرۍ د دې برید مسؤلیت لري. پر دې سربیره دا ډیره مهمه ده چې د روسیې حکومت په دقیقه توګه په خپل هغه مرستو غور وکړي چې د اسد رژیم ته ورکړي. د اروپا د امنیت او همکارۍ سازمان ته د امریکا پخوانی سفیر او نو پخوانی چارواکي وایي د سوریې کیمیاوي برید د ټرمپ د ادارې او کرملین ترمنځ د تازه اړیکو لپاره یو ستر ستونزه ده او پر نړیوالو چارو د پوتین د رژیم د ناوړه اغیزو په باب خبرداري ورکړي. دا زیات حیاتي اهمیت لري چې اوسنۍ اداره په بیړه د ریښتینې پالیسۍ لرلو لپاره اقدام وکړي څو وکولی شي چې د پوتین منفي اغیزې د نړۍ پر سولې او امنیت کمې او اداره کړي. د یوکرین پر مسله باندې به ټیلرسن هڅه وکړي چې پر روسیه باندې فشار راولي چې خپل مسؤلیتونه او تعهدات ترسره کړي. دا هغه دریز دی چې امریکا له خپل اروپایي متحدینو سره په ګډه غوره کړی دی. هغه خبرې چې موږ له دې ادارې او نورو سره په دې موضوع وکړلې، هغوی موږ ته ډاډ راکړ چې پر روسیه د بندیزونو د لرې کولو نیت نه لري. په داسې حال کې چې واشنگټن دې ته لیوال دی چې له مسکو سره په عملی اړخونو کې همکاري وکړي، امریکا وایي دې ته هم ژمنه ده چې کله نړیوالو معیارونو نه سرغړونه وشي نو روسیه مسؤوله وبولي. نسیم ستانیزی، امریکا غاشنا تلویزیون، واشنگتن.